پخوا په غفلت خدو خلکو ویښ شئ ځکه اوس دا خبره زه تاسو ته کوم الله وایي ویښ شئ ان اولیاء الله بشک دوستان د الله جل وعلا شانو چې دي لا خوف علیهم ولا هم یحزنون نه به په دوی یره وي د قیامت په ورځ او نه به دوی غمجن وي نه به ورباندې غم راشي نه به ورباندې یره راشي دا آیت حق دی که نه دی هر یو مسلمان وایي آیت خو حق دی د دې مصداق الله تعالی اولیاء بیان کړه اوس مثال په طور زما مشر څوک ولي مني نه مني دا جدا خبره ده خو مطلق ولایت ثابت شو چې اولیاء د الله تعالی دا کامیاب خلک دی موږ او تاسو عبادت د دې دپاره کوو چې نجات په قیامت کې د عذاب د الله تعالی او د قهر او د غضب نه بیا مومو او هغې دې ته په قرآن کریم کې نتیجه مخکې نه میلاو شوه چې دا داسې خلک دی چې نه ورباندې غم نه ورباندې خفګان راځي بیا ورباندې دا شی نه راځي د دې نه دا معلومه شوه چې لار د اولیاو حقه ده که ستا په ذهن کې یو بل سوال راشي چې ما ته داسې یوه لار وښیه چې په هغې کې د یو مسلمان هم شک نه وي او داسې لار شته لار د چا د انبیاء کرامو هر څومره مکتبه فکر خلک چې دي زموږ علما دي رونه دي هر یو نه چې تپوس کې د انبیاو لار حقه ده که نه ده دوی به وایي چې بلکل د انبیاو لار حقه ده او که چا په زړه کې رالل چې لارې حقه نه ده په دقه ټایم کې ایمان سلب کېږي معززو نو د انبیاو لار حقه ولې چې ولایت ته رسېږي په دغه لار باندې الله ته واصل کېږي بلا کیف نو ګوره د اولیاو د انبیاو یوه لاره ده په دنیا کې لار یوه حق د معززو دا خبره واورئ په دنیا کې صرف یوه لاره حقه ده ته به وایې زما دا حقه ده دا دوست به وایي زما دا حقه ده زه به وایم زما دا حقه ده دی به وایي زما دا حقه ده هر یو ټول دا خبره کوي او څوک چې په کومه لار روان دی د هغې صفت کوي خو زه تا ته هغه امتیازي شی اوس دې کې درته ښایم ګوره دې آیت کې دا معلومه شوه چې اولیاو لار حقه ده ولې دا کامیاب دي په آخرت کې د دوی قرب الله جل مجدو قرب حاصل کړی ښه چې دا معلومه شوه چې لار د انبیاو د اولیاو حقه ده دا یوه لار ده د دې نه علاوه چې څومره لارې دا به شیطاني لارې وي نو دا تېنه په عقل باندې معلومه شوه اوس یو بل جز ته ګوره کم سړی چې د کم شي صفت کوي مثال په طور ته د یوې لارې صفت کوي دی په تا باندې پوهېږي چې ته په دغه لار روان یې زه د بلې لارې صفت کوم ته په ما باندې پوهېږي چې دی په دغه لار روان دی ته د یو بل چا مثال په طور خدا نه خواسته ته د شیعه صفت کوې نو دا بل په تا باندې مؤمن پوهېږي چې ته د شیعو په لار باندې روان یې یعنی دا صفت کول دا دلیل د دې خبرې دی چې په دغه لار باندې روان یې په دنیا کې اوس ګرځېږئ که چا د اولیاو صفت کوو پوهېږه چې دا سړی د اولیاو په قدم او د اولیاو په لار روان دی د دې نه دا یو عقلي وجه ما درته وښودله چا یې غیبت کوو پوه شه چې دا د دغې لار والا نه دی ولې موږ قانون دا ایښی و سړی پښتانه وایي هر ګجر د خپلو شملو صفت کوي که نه کوي حالانکه شملې خو ټول یو شانتي وي خو لږ فرق به وي خو هر سړی د خپل صفت ډېر کوي د خپل ورور د طاقت صفت ډېر کوي د خپل نسب صفت باندې خوشحالېږي هغه ډېر کوي وروسته مثال په طور ستا د ورور په دې منګوره بازار کې چا سره جنګ شو ته په دې کې تا ته اطلاع راغله ستا د ورور چا سره جنګ دی ته منډه ووهې اول جنګ کې که اول تحقیق کې ته اول جنګ وکړې ته وایې د حق او د باطل سره به وروسته ګورو چې ګناه چاته دی خو که اوس جنګ نه کوم ورور مې وهل خوري ته هلته کې بیا دا کار کوې د ورور ډله وکړې ولې چې په اولیاو په لارې اعتراض وشي ته دلته بیا شپ شپ ولې کې ته بیا غلی کېږې ولې دا تاسو ته نه وایم دا هغه خپل ورونو علماو ته وایم چې تاسو په داسې ځای کې ولې چپ کېږئ دلته دا ځای د چپ کېدلو نه دی ولې لار د اولیاو حقه وه ما او تا چې د حقانیت د لارې دعوه کوو موږ به په دغه خلکو پسې شاته روان یو اوس به معلومو که تا صفت د اولیاو د لارې کوو او د اولیاو صفت دې کوو موږ ټولې مجموعې ته به پته لګېږي چې دا په حقه لار دی ولې دا د اولیاو په لار روان دی ولې ځکه د اولیاو د لارې صفت کوي بالمقابل بل سړی د اولیاو د لارې مخالفت کوي یعنی مخالفت یې داسې نه کوي هغې پې بد وایي غیبت یې کوي تا ته دا پته لګېږي چې دا د لار نه ده ولې هر سړی د خپلې لار صفت کوي پته ولګېږي چې دا د لار نه ده د ده او لاره یوه حق وه معززو سامعینو فکر پکار دی اخیره زمانه ده چا باندې د کفر او د شرک پسې مه ورکوئ عوام ډېر ډاډه شوي دي بس معمولي خبره وایي دا مشرک شو دا کافر شو دا داسې شو دا مسلمان خو نبي علیه السلام دا دین ډېر په تکلیف او سختۍ او په وینو صحابه کرام موږ ته راورسو دا دومره بې ځایه شو یعنې دا دومره سپک شی شو چې زه عمي پکې لګیا یم او بیا دومره غټې فتوې ورکوم چې هغې ته فتوا د کفر او د شرک وایي معززو کم سړی چې خپل ځان او د خپل ایمان غم اغستی او دی په دې یریږي چې ما نه قیامت کې الله تعالی تپوس کوي او معمولي یره د ده په زړه کې وه دی هېڅ یو مسلمان ته د مشرک او د کافر نسبت قطعا نشي کولی ولې د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله قول زموږ د دې علماو نه هېر شو هغه مبارک وایي چې یو سړی یو کم 100 کارونه د کفر کوي یو د ایمان کار کوي زه ایمان ته راکاږم زه ورته مؤمن ویم زه ورته کافر نه ویم ګوره یو ډله راله
ډله راله یوه ډله ده چې هغې ته معتزله وایي معتزله مرتکب د ګناه کبیره کافر ګڼي ګوره معززو مختصر وخت دی قبر هم تیار شوی دی خو دا خبره لږه ضروري غونې ده هغه وایي چې ګناه کبیره دې وکړه په دغه ځای باندې کافر شي د هغې خپل دلایل دي په مسلم ثبوت کې چې څنګه کافر شي جهمیو پکې جدا مذهب دی د اهل سنتو پکې جدا مذهب دی داسې یوه ډله په امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله پسې راغله یو سړي شراب څکلي په شرابو په نشه کې وفات شي نو دوی ټولو دا عقیده وه چې دا سړی کافر شوی دی ولې قانون د هغوی دا و چې مرتکب د ګناه کبیره کافر وي لحاظه د ګناه کبیره وکړه دا سړی هم کافر شو ځکه هغو ایمان هغه د اجزای ثلاثو نه مرکب وایي چې تصدیق بالجنان دی او تصدیق دغه اقرار باللسان دی عمل بالارکان دی هغوی د دې دریو اجزاو نه مرکب ایمان وایي نو ګوره دا جز دا عمل دا جز د ایمانو چې جز لاړو عمل لاړو یعنې ګناه کبیره وکړه چې عمل لاړو نو په انتفاع د جز سره انتفاع د کل راځي دلته یو جز منتفي شو ټول کل منتفي شو نو ځکه دوی وایي دا کافر شو په دې دلیل باندې هر سړی نه پوهېږي علما ورباندې پوهېږي خو بهرحال دوی ځان سره فیصله وکړه چې لوړې راواخلئ تورې راواخلئ د امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله مجلس ته ورځو تپوس ورنه کوو چې دا سړی مؤمن دی که کافر که وی چې مؤمن دی بس ټول ورباندې راباندې کې په دغه ځای کې وژنو او قتل کوي امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله تعالی جل مجدوه د علم سره یو زبردست عقل ورکړو قسم په الله زموږ د مشرانو علماو وویل چې ټاکی علم ورسره من عقل پکار دی او چې دا ورسره نه غټ نقصان او فتنه به په امت کې جوړه کړي دا خو د نبي اسلام مبارک امتیان دي د خدای بندګان دي په دوی مې کمې نخرې وکړې په کم طرف مې بوتله معززو سامعینو امام صاحب له راغلل چې راغلل د امام صاحب نه تپوس کوي چې یو مسلمان دی شراب څکلي دي د شرابو په نشه کې وفات شوی دی جنازه ورباندې وکړو که نه څه عجیبه انداز کې تپوس وکړو د ده مبارک عقل ته ګوره علم ته یې ګوره بعد د علم نه عقل ته ګوره چې څنګه جزیه یې راونیوه په دوی باندې څنګه پوه شو امام صاحب ورته وایي مجلس کې دا خبره بیا لږه ووایه تیزه یې وکړه نو بیا هغه سړي خپل الفاظ دوهراو کړل وی چې مسلمانې شراب څکلي د شرابو په نشه کې وفات شوی جنازه پې وکړو که ونه کړو امام صاحب مبارک ورته وویل جنازه پې وکئ که نه دوی وی ولې وی تاسو په خپله ووایئ چې مسلمان چې مسلمان مړ شي نو خلک پې جنازه کوي که نه دا خو تاسو په دې خپلو خولو ووایئ چې مسلمان ګوره د دوی عقل باندې دلته پرده راغله چې موږ مرتکب د ګناه کبیره ته کافر وایو دلته په خپله امام صاحب ته وایي چې مسلمان مړ شي وی تاسو چې ورته مسلمان وایئ اوس تاسو نه تپوس کوم په مسلمان خلک جنازه کوي که نه کوي دوی ورته جواب ورکړو او خلک پې جنازه کوي بلکل چې تاسو ورته مسلمان وایئ لاړ شئ جنازه پې وکړئ امام صاحب مبارک دې نه ځان هم بچ کړو مسله یې واضحه کړله نو معززو سامعینو د علم سره عمل د عمل سره عقل دا ډیر لازم شی دی دا امت ډیر په اضطراب او په ګډوډوالي حالت کې دی الله جل وعلا شانه دې تاسو ټولو ته موږ ته خیر را نصیب کړي او الله جل وعلا شانه دې د آخرې زمانې د فتنو نه مو په امن کې وساتي یو مولي صاحب مخې ته هغه ته راشئ بل دې قبر دې غاړې ته راشئ که تلاوت والا څوک نه وي زه به درشم